وایي زه یو چا ډېر په اعتبار وژلی یم زه یو چا ډېر په اعتبار وژلی یم زه د خپل کور څوکیدار وژلی یم او زه خو تا په انکار نه یم وژلی زه خو تا په انتظار وژلی یم زه خو تا په انکار نه یم وژلی زه خو تا په انتظار وژلی یم او د یو کبر نه د شپې چغې راخیږي زه پښتون یم او خپل یار وژلی یم زه پښتون یم او خپل یار وژلی یم خپل مایار مې چېرته پرېښی یاره ستا حاصلېدو ته صرف یاره ستا لیدو ته زه محتاج خپلو پردو ته لکه پاڼه پاڼه هور شوم هر یو کور هرې کوڅو ته او ګیر کم ظرفو د جانانه لکه ګیر شي سړی سپو ته ګیر کم ظرفو د جانانه لکه ګیر شي سړی سپو ته پرېوتمه نه سړو ته لکه تاج د هر چا خپو ته هره چاره مو اختیار کړه مخامخ شو حادثو ته هېڅ څوک نه رامخکې کېږي خوږه یاره ستا کیسو ته عبدالله شعرونه د ملګرو ته وایم بیا به نظم ته راشمه چې بیخي د ځمکې له دې سره ورک دی یو سړی ورک دی له نظره ورک دی ورته پیغور د غریبۍ شوی دی سړی په دغه یو خبره ورک دی چنارونه داسې شاړ پراته دي هغه شپونکی له دغې غره ورک دی او لیوال د سر سړی دی څه به وایو د ستا په عشق کې معتبره ورک دی جانانه دغې نظم ته راځم ستاسو توجه هم ورته غواړم چې ستا د مینې تقاضو ته لاس په نام خپلو پردو ته خپل مایار مې چېرته پرېښی یاره ستا حاصلېدو ته صرف یاره ستا لیدو ته زه محتاج خپلو پردو ته لکه پاڼه پاڼه هور شوم هر یو کور هرې کوڅو ته او ګیر کم ظرفو د جانانه لکه ګیر شي سړی سپو ته ګیر کم ظرفو د جانانه لکه ګیر شي سړی سپو ته پرېوتمه نه سړو ته لکه تاج د هر چا خپو ته هره چاره مو اختیار کړه مخامخ شو حادثو ته هېڅ څوک نه رامخکې کېږي خوږه یاره ستا کیسو ته او د دې ټولو ښکلو خلکو زړه مې شوی دی ګیلو ته او لیوال ستا د کلي یاره مجبور شوی دی وتو ته مجبور شوی دی وتو ته ډېره مننه کوم دغه نور څه شعرونه ته وایم چې د ژوندون په تقاضو کې قسمه قسمه حادثو کې سړی یو دوه کې حیران شي دې دنیا ته په راتلو کې نه په پته باندې پوه شو نه په ګټه باندې پوه شو چې خواږه ځان سره یوسو که تراخه ځان سره یوسو سړیه چېرته لاړ شو څه ناسه ځان سره یوسو رب راواستوي مونږ سله مونږ څه ځان سره یوسو زه چې فکر وکړم ځان ته ډېر خفه شم تاوان ته ټول ځمکې ټول اسمان ته ملامته ټول جهان ته چې په کار ویلو سبحان ته ما نه وشو یو انسان ته غلامي که فقیري وه که هر څومره عاجزي وه ما نه شوې ښه صحیح وه که هر څومره غلطي وه که هر څومره لاس په نام وم ما ته پته وه ناکام وم زه ولاړ لاس په تندي وم زه محتاج د یو سړي وم زه محتاج د یو سړي وم زه محتاج د یو سړي وایي زه یو چا ډېر په اعتبار وژلی یم زه یو چا ډېر په اعتبار وژلی یم زه د خپل کور څوکیدار وژلی یم او زه خو تا په انکار نه یم وژلی زه خو تا په انتظار وژلی یم زه خو تا په انکار نه یم وژلی زه خو تا په انتظار وژلی یم او د یو کبر نه د شپې چغې راخیږي زه پښتون یم او خپل یار وژلی یم زه پښتون یم او خپل یار وژلی یم ډېر زیاته مننه کوم ټولو کتونکو یو جهان مننه